بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدایو کې چې ښه هفته مو شروع کړې یو ګشت بیا زه راغلم چې تاسو ته تشریح کوم دغه هفته کې تاسو باید کوم کارونه وکړئ. اول سر د دغه صفحې نه شروع کوو او دا هغه صفحه ده چې تاسو هره ورځ باید دې سره تمرین وکړئ. لس دقیقې هره ورځ سهار چې جګیږئ دې سره باید تمرین وکړئ. کوشش وکړئ چې اول پرېږدئ دا ووایئ، بیا د دې پسې تاسو ووایئ. چې ښه مو زده سو بیا اول تاسو ووایئ، بیا واورئ چې دا څه رقم وایي، تاسو غلط ویلې ده که سم مو ویلې ده. داسې مخته ځو، دغه صفحې نه د موږ او تاسو کارخانګیان شروع کیږي. مانداگ 14 دسامبر اردلیسته ده. دلته QR کود لري، دا ټول لغتونه تاسو ته وایي. فکر نکوم چې دا ترجمه ته ضرورت ولري، خو زه زر بیا هم تاسو ته وایم. handler خریداری ته وایي، شوپر هم خریداری ده. بیتالر پیسې ورکول، کاستر قیمت درلودل، فروگر پوښتنه کول، سوارر جواب ورکول، فینس موجود یا هم وجود درلودل. دیرت قیمتی شی، قیمت، بیلیگ ارزان، ارشکته معذرت غواړم، کندو یلپمی، آیا ته کولی سې ما سره کمک وکړې؟ هور میکی کوستر څومره قیمت لري؟ یو شی پوښتنه کوئ، دلته بیا یو نوم ایږدئ. وات کوستر دا او دا دواړه یو معنا ورکوي، څومره قیمت لري. دیت کاستر دوغمره کرونر دا قیمت لري دوغمره کرون. وار فینس چیرته موجود ده دغه شی، یو شی یادوئ. مثلا تاسو که مغازې ته ځئ پوښتنه کوئ وار فینس مثلا بانان، هغوی وایي کیله دغه جای کې موجود ده. هارنی آیا تاسو لرئ دغه شی؟ مثلا یو چا نه یو دکاندار نه پوښتنې کوئ چې آیا تاسو سره مڼې سته؟ هارنی اپله آیا تاسو لرئ مڼې؟ کارت الر کنتنت کارت سره پیسې ورکوم که کنتنت یعنی نقدی پیسې ورکوم. dit blir دوغمره کرونر دا وسو دوغمره کرون. وار dit براسو بیا هغه تاسو نه هماغه څوک چې خرڅوي پوښتنه کوي، وایي همدومره و هر شی، یعنی چې آخر سر کې د تاسو خریداري خلاصیږي هغه تاسو ته وایي همدومره و ټول شیان، تاسو وایي و. ویل دو ها کویتو آیا ته غواړئ یو کویتو؟ تاسو یا وایي و یا هم وایي نه. تریک دین کود وایي ووهه خپل کود. دا چی شده؟ دا هغه بخش ده چې تاسو باید ووایئ. دا وربونه ده، ایتر و دریکر هغه کارونه چې کیږي. ترجمه ته ضرورت نه لري، تاسو دا وایئ او خپل غږ ثبتوئ، خپل معلم ته یې لیږئ. دلته تیکر اوم یو شی چې د تاسو خوښیږي او تیکر اینته اوم یو شی چې د تاسو نه خوښیږي. معنا ورکوي. دلته یاسمین handler یاسمین خریداری کوي. یو تکست ده، زه تاسو ته ترجمه کوم، دا هم د مانداگ کارخانگی ده. یاسمین handler frukt på målvangstorget یاسمین خریداری کوي خپل میوه د målvangstorget نه. Hon köper 3 apelsiner och 3 bananer هغه خریداری کوي 3 دانې مالټې او 3 دانې کیلې. Hon frågar هغه پوښتنه کوي what kostar det څومره قیمت لري دا. Hon svarar 25 kronor هغه جواب ورکوي 25 کرون. Hon betalar och går hem هغه خپل پیسې ورکوي او ځي کور ته. Hon ficker هغه چای چیکي، چای مصب یعنی چې هماغه یو وخت ده د چای چیکلو چې پکې هر شی چیکي یا خوري. Hon dricker kaffe هغه کافي خوري. och äter en kaka او ورسره یو کلچه خوري.
Hon tycker om kaffe. Aga daghe kaffe dir خوخیگی. Hon tycker inte om te. Au daghe chai نخوخیگی. Yasmin lagar mat. Au Yasmin dode پخیگی. Hon äter middag. Aga خپل د شپې ډوډۍ خوري. Hon diskar efter middag. پس له شپې ډوډۍ نه هغه ظرفونه مینځي. اول دا تکست راوړئ دلته یې لیکئ. دا هم د دوشنبې کارخانگی ده. بیا ورپسې دلته ویل ده dra ett streck från ordet till rätt bild. خطکش کې د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دا عین شی خطکش کوئ. دا د سهشنبه 15 دسامبر کارخانگی ده. مات و دریک د ډوډۍ او د نوشیدنی په مورد کې ده. تاسو هر لغت چې دلته ګورئ چې سم ده هغې کې یو کریس دی. لغتونه ګورئ هر یو چې سم ښکاري هغې کې یو کریس دی. دلته ویل ده سکریو یعنی ولیکئ. دلته د دې لاندې څه شي لیکل سوي نه ده. دا ورب ده یا فعل ده. فعلونه ده. تصویرونه یې ده. تاسو ګورئ مثلا دا خورین دلته په سویډني لیکئ äter او دلته ګورئ چې دا څه شي کې هماغه دلته لیکئ. دلته څه شي ده د یاسمین تکست مونږ او تاسو یو ځای ومویل. هغه تکست بیا یو ګشت ووایئ. بیا دغه سوالو ته تاسو جواب ورکئ او خپل غږ ثبت کړئ او لیسه ته ولیږئ. څه رقم چې د یاسمین په هکله تاسو باید توصیه کوئ چې یو قصه وکړئ. مثلا یاسمین چیرته ځي، چی شي اخلي، څو پیسې ورکوي، کوم شیان اخلي، څه سوال کوي، څه جواب کوي، پیسې څه رقم ورکوي، کافي څه وخت خوري، بیا د هغې څه شي خوښیږي، څه شي نه خوښیږي، څه وخت ډوډۍ پخوي، څه وخت ظرفونه مینځي. دا ټول باید یو قصې په شان تاسو ووایئ، خپل غږ ثبت کړئ او لیسه ته ولیږئ. دا تقریبا دغې سره ارتباط لري. مستقیم همدغه قصه ده. یعنې دې ته چې سم غوږ ونیسئ بیا کوشش وکړئ چې د یاسمین قصه وکړئ او لیسه ته ولیږئ. دلته دیکتامن ده. تاسو دا دیکتامن دلته غوږ نیسئ یو یو دلته لغتونه لیکئ. لیسنا och skriv orden. دا د کوم ورځ کارخانگی ده؟ tisdag 15 december. دا هم د tisdag 15 december کارخانگی ده. دا چیش ده؟ یو دیالوگ ده. د دوه کسو خبرو ده. ویل ده لیسنا på och läs dialogerna. اول غوږ ونیسئ دغه QR کود ته. بیا خپله کوشش وکړئ چې دا ووایئ، خپل غږ ثبت کړئ او لیسه ته ولیږئ. یاسمین ویلې ده هی. هاشم ورته وایي هی. vad vill du ha؟ وایي چی شي ته غواړې؟ یاسمین ورته وایي 3 äpplen och 3 päron tack. وایي 3 دانې مڼې او 3 دانې ناک تشکر. دا وایي یاسمین وایي vad kostar det؟ وایي څومره قیمت لري؟ دا هاشم ورته وایي det kostar 18 kronor. دا وایي varsågod یعنی پیسې ورکړي. وایي دغه ده. دا وایي tack så mycket تشکر. یا تکستم دومره و دا onsdag 16 december ده. ordlista vecka 41. نه دا غلط ده. vecka 41 اوس نه ده 51 ده. دلته ویل ده läs orden. دا لغتونه تاسو ووایئ. فکر نه کوم تاسو ته ضرورت وي چې دا زه تاسو ته ترجمه کوم ولې چې ډېر مو تکرار کړې ده. دا د onsdag 16 december کارخانگی ویل ده dra ett streck från ordet till rätt bild. خط کش کې د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دا عین شی هماسې کېږي. دلته ویل ده لیسنا و läs
اول غوږ ونیسئ بیا یې ووایئ. دلته QR کوډ لري. دا تکست د ایلیاس په مورد کې ده. ویل د ایلیاس شوپر کلیدر. وی ایلیاس خریداری کوي کالی. ایلیاس شوپر کلیدر på Emporium. وی ایلیاس خریداری کوي کالی د امپوریا نه. Hon köper en tröja, en t-shirt och en mössa. هغه وی خریداری کوي یو جاکت، یو تی-شرت او یو خولۍ. Tröjan kostar 50 kronor. وی جاکت قیمت لري 50 krona. T-shirt kostar 20 kronor. تی-شرت قیمت لري 20 krona. Mössan kostar 10 kronor. او خولۍ قیمت لري 10 krona. Elias betalar 80 kronor för allt. Elias 80 krona ټول شیانو ته ورکوي. هماغه دغه تکست چې مو ولوست دلته راوړئ. هغه تکست منظم او صفا لیکئ. دلته هم دیکتامن ده. att handla. دلته QR کوډ ته غوږ نیسئ. lyssna och skriv orden. غوږ نیسئ او بیا یو یو لغتونه چې دوی وایي لیکئ. دا هم د torsdag 17 december کارخانگی ده. ordlista ده د رنگونو. رنگو که ضرورت نداره چې زه ترجمه کوم. دلته ګورئ. färger ټول رنگونو ته وایي. خپل رنگ ته وایي. rea هغه شی چې ارزان سوی هغې ته rea وایي. byta چې یو شی تبدیل کړي تبدیلي ته وایي. ret ستاسو حق ته وایي چې د چی شي حق لرئ. ret حق. bytes ret یعنی د تبدیلی حق. اکثرا هغه شیان چې په rea کې هغه د تبدیلی حق لري. open shop یعنی یو شی چې اخلي چې په rea کې نه بیا هغه open shop لري. دوباره تاسو کولی شئ خپل پیسې واخلئ. et kvitto یو kvitto. totalt سرجم. är du medlem آیاتن وی په دغه دکان کې عضویی که عضو اوسئ بیا 1.5 پلا تاسو ته لږ ارزانه وي. 1.5 شیان. et konto هلته چې پیسې جمع کیږي. swish یو اپ ده چې تاسو کولی شئ پکې پیسې ولیکئ. دلته خط کشوئ د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دلته ګورئ چې دا کوم رنګ ده هماغه انتخابوئ. حلقه کوئ اول بیا لاندې لیکئ چې دا کوم رنګ ده. دلته یو بل تکست ده. داوید شوپر nya kläder. داوید نوی کالی اخلي. داوید åker till mobilia. وایي داوید خپل موټر وړي موټر کې ځي تر mobilia پورې. hon köper en grön mössa, en svart halsduk och ett par grå vantar. وایي داوید خریداری کوي یو فولادي خولۍ، یو تور دستمال د غاړه او 2 دانې فولادي دستکشې. Det kostar 450 kronor totalt och det är öppet shop. وایي ټول پیسې کېږي 450 krona totalt یا سرجمع او هغه اوپن شاپ لري. یعنی که خوښې نیسي بیرته یې راوړي پیسې ورکول کېږي. داوید شوپر نی یکه آکسو. وایي داوید یو کرتۍ هم اخلي. Den är grön او رنگ ده شین. یکن är på rea او هغه کرتۍ په ارزان شوي شیانو کې ده. داوید har bytesrätt men inte öppet shop på jackan. وایي هغه د تبدیلی حق لري مګر د بیرته پیسې اخیستلو حق نه لري. jackan kostar 800 kronor. هغه کرتۍ قیمت لري 800 krona. هماغه تکست راوړئ دلته یې لیکئ او دلته بیا یو دیکتامن ده د färger د رنګونو. دلته غوږ نیسئ او یو یو دلته به یې لیکئ. کارخانگیان ما هم دومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. بیا هم
که تاسو ته سوال یا پوښتنه پیښیږي تاسو کولی شئ چې موږ